تاسو لږ وښې د مارغانو چغار شته نشته زمون پغرونو کې نختر او چینار شته نشته زما پتک د لګیدلی بندیزونو نه پس د یار کوسه کې هغه ګرد او غبار شته نشته د دې زړه چاو دی انتظار نه مخبر ده کنه د دې زړه چاو دی انتظار نه مخبر ده کنه په دې اختر دراتلو ساسار شته نشته نشته د ستړو ځای شابازګړه دې مطلب زلونه زمون د ستړو ځای شابازګړه دې مطلب زلونه زمون خود دې خلکو زلونو کې لار شته نشته نشته او په محبت ایمان راوړو او کنه درمانا دا هغه خلکو په خوله ذکر دی یار شته نشته نشته تاسو لږ وښی د مارغانو چغار شته نشته زمون په غرونو کې نختر او چینار شته نشته بلال خطور زر و فاضل کوڑمبئی میں سر کے بتا سو سنا خا د شیر پړمبای مسرتا سوغلی وسې په دوی مبا وای زبره تا مخرا واړم داسې بیا ها ها